زه محبت سیندم د مینې نغمه وایم زه زما غزل سمولان دي چې مازغری اوخري د سړي نصیحتونه تازه نه کومه ځکه چې پرنسپل صاحب د نصیحتو کو هغه یو خبره بل وکړه چې بازار دانش راغواړو چې هغه انجای ما ته یو شعر را یاد چې له مدونه په عذاب یم ته وی وا وا من له مدونه په عذاب یم ته وی وا وا زه یم غار کې یم خراب یم ته وی وا وا زه یم کور د پښتون لنګ شه ته وی ډیر خو زه یم کور د پښتون لنګ شه ته وی ډیر خو زه یم سوی یم کباب یم ته وی وا وا زه یم ورکش مورګی گم ته وی حد دې زه یم ورکش مورګی گم ته وی حد دې زه یم موته د نصاب یم ته وی وا وا زه یم زلې ونه گی گم ته وی آها زویم زلیونه کیگم توی آها زویم دکتا دا قصابیم توی واوا